تازه خبر، غزنی ولایت ته سلګونی تازه دمی ځواکونه راورسیدل. د غزنی ولایت امنیتي وضعیت د لا ټینګښت او ښه والي په موخه نن ورځ د ملي امنیت ځانګړي قطعه یعنې د مرقتي سلګونه تازه دمی سره تیری رارسېدلی چې ډېر ژر به په دغه ولایت کې دفاعي او امنیتي ځواکونه سره یو ځای شي او وسلوال مخالفین به وځپي. دغه سلګونه تازه دمی سره تیری چې نن غرمه غزنی ولایت ته رسېدلی په هغو سیمو کې چې ډېر اړتیا ورته لیدل کېږي دفاعي او امنیتي ځواکونو سره به یو ځای شي او تصفوي عملیاتونه به شروع کړي. غزنی ولایت ته نوي راستانه شوي تازه دمی ځواکونه به په ټول ځواک او توان سره د دغه ولایت اوسیدونکو له ځان او مال څخه دفاع او ساتنه وکړي. دغو تازه دمو ځواکونو د رسېدو پر مهال ډاډ ورکړی چې په غزنی ولایت کې د تلپاتې سولې او آرامتیا د ټینګښت په موخه په ټول ځواک او توان سره هڅې وکړي. د غزنی ولایت رهبري د امنیتي ځواکونو د لوړ مورال، زړورتیا او خپل هیواد سره مینې ته په کتو غزنی میشتو ولسونو ته ډاډ ورکوي چې د هیواد او ولس دښمنان به هیڅکله خپلو شومو موخو ته پرې نه ږدي. بلخوا ملي دفاع وزارت وایي چې په تیرو څلیرې ساعتونو کې 193 طالبان وژلي او 124 ټپیان دي. دفاعي او امنیتي ځواکونو سره متقابل بریدونو او نښتو کې 193 طالبان وژل شوي او 124 ټپیان دي. همداراز د دښمن یو اندازه وسلې او مهمات هم له منځه وړل شوي. د دې په خوا کې 14 بیلابیل ډوله ماینونه چې طالبانو د هیواد په مختلفو سیمو کې د ملکي خلکو دفاعي او امنیتي ځواکونو د تګ راتګ په لارو کې ځای پر ځای کړي وو د ملي اردو ځواکونو له لورې کشف کړي او خونسا کړي دي. دغه طالبان د هیواد پکتیکا، غزنی، کونړ، ننګرهار، کندهار، زابل، هرات، بادغیس، هلمند او کندوز ولایتونو کې وژل شوي او ټپیان شوي دي. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مرا سره تر پای پورې لیدلی وي. کومه دغه ویډیو خوښه شوه ویډیو لایک کړئ د سره او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.